السلام علیکم په هنه اکیډمي ته وصل بیا خراغلست په دغه ویډیو کې به تاسو سره د واتس اپ په اړه معلومات شریکوم چې څنګه موږ کولای شو واتس اپ کې سټېټس یا خپل سټوري هایډ کو د یو سو کسان نو موږ کنو غواړو چې هغه زموږ سټېټس وګوري او خپل هغه سټوري یا خپل کوم کیسه یا کوم عکس دې موږ محرم ساتو دا غوې د لیدو څخه لومړی قدم کې خو به تاسو خپل واتس اپ ته لاړ شئ چې واتس اپ ته لاړی کاغه واتس اپ بزنس وی او کام واتس اپ وی نو واتس اغه باندې کلیک وهي پاریم چې کلیک وهلو تاسو سره چټ لیست راشي او چټ لیست خو کې کدل ته وګوري سټېټس ته نو هغه چټ لیست سره خو کې به دلته تاسو په سټېټس باندې کلیک وهي سټېټس باندې تاسو کلیک وهي نو تاسو سره دغه آپشن خلاصي دې په سي چې تاسو انتخاب کړو دغه تخیل استو وګوري سټېټس کې به 3 ډاټس وی 3 ټکی دي دغه 3 ټکی چې تاسو انتخاب کړل تاسو سره به دغه درې آپشن راشي سټېټس پرایوسي بزنس ټول او سیټینګ نو په دغه کې به تاسو سټېټس پرایوسي انتخاب کړئ سټېټس پرایوسي چې تاسو انتخاب کړئ کې به تاسو سره دغه درې آپشن بیا راشي یو چې مای کانټاکټس اکسپټ اونلی شیر وید اینی هو کین سی مای سټېټس اپډیټ اینی څوک زما کتلی شي زما سټوري زما سټېټس اپډیټ وګوري زما په واتس اپ اکاونټ باندې زما ټول کانټاکټ زما سټوري کتلی شي ما څوک ندی دغه کړی هغې نه چا نه ما خپله سټوري نه ده هایډ کړي خو وزي هایډ کوم یو دوه نه کسان نه غواړم چې هایډ کړم نو دغه ته چې دې لیست راغلی نو دې کې به تاسو په دې دویم باندې کلیک وکړئ چې د مای کانټاکټس اکسپټ دوز اکسپټ هغه کسانونه چې زه نه غواړم زما سټوري وګوري کله چې تاسو کلیک وهئ دا انتخاب دا ستاسو انتخاب کو دغه هم چې انتخاب کو نو تاسو په دې چې کلیک وهئ تاسو سره به بیا دې پسې د آپشن یو اوږد لیست راشي نو هغه کسان چې تاسو نه غواړئ د هغې نومونو مختبه چې دا کم ګول ګول آپشن یې ورکړي دي دغه په دې به کلیک وهئ زه نه غواړم چې دغه دوه کسان زما سټېټس وګوري نو زه به دغلته په دې آپشن کلیک کوم او هم په دې باندې کلیک کوم کله چې دا دوه زه کلیک کړم نو ما سره به دغه آپشن داسې ټیک مارک شي سرډ ریډ شو دوی نور نشي کولی زما سټوري وګوري دې پسې چې دغه تاسو کلیک ووهلو ښکته به سکرول ډاون شي په واتس اپ کې نو تاسو سره به دغلته یو د زرغون یا شین رنگ چې دی ټیک په دې به کلیک ووهئ چې دام کلیک کړلو نو دې باندې چې کلیک ووهلو تاسو سره بیا هماغه مخکینی آپشن چې مای کانټاکټس او مای کانټاکټس اپس اکسپټ دوز او هغه کسان چې نه غواړم زما سټوري وګوري او اونلی شیر ود نو بیا دې پسې به تاسو په ډن باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو ډن باندې کلیک ووهلو نو هغه کسان چې تاسو انتخاب کړی دي هغې به نشي کوی ستاسو سټوري وګوري نو ډن باندې به کلیک ووهئ او ستاسو هغه آپشن به اکټیویټ شي نو پوهنه اکیډمي حتما سبسکرایب کړئ راتلونکي به انشاءالله تاسو سره نورې هم ښه ویډیوګانې شریک کوم ښه وخت ولرئ مننه سبسکرایب کول هم د یادونو زی ډیره ډیره مننه